سلامونه او نیکې لې زه تاسو ټولو محترمینو ته د پی سی بي د یوې ورځنیزې ویډیو لپاره ښه راغلاست وایم. راځو نن موږ د ریفلو کنفیګریشن یا ریفلو کوم پروفایل څه ده د دې په اړه باندې خبره کوو. دلته یو ماشین ده، داسې د یو مثال په توګه اخلو چې په دې باندې کار وکړو. کنفیګریشن MR9933 یعنی دا کوم نسي دی دا څه نشانه ورکوي، یعنی کوم دغه هیډ زون چې ده دې کې دلته ګوره چې د خانې موږ حساب کو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 یعنی دا هیټینګ لپاره دی او درې دانې چې دي هغه مینه کولینګ لپاره دي. نو په دې کې چې کوم دغه زونونه دي یا فرست کنفیګریشن څه ده، فرست کنویر سو د هیټینګ په اړه باندې خبره کوو، د کولینګ په اړه باندې یا نور داسې اپشنونه سو، نایټروجن سیستم سو، د دې په اړه باندې به خبره وکړو. یعنی هر وخت چې کله موږ په یو ریفلو ماشین یا په دې باندې چې ریفلو پروفایل باندې کله موږ کار کوو، مخکې له مخکې موږ له ځان سره د فیصله کوو چې زه څومره هیټینګ یا د ما پی سی بي ته زه څومره باید سوک زون کې وخت تیر کې، څومره په پر هیډ زون کې وخت تیر کې، او څونه په ریفلو کې څونه باید کولینګ وي، کولینګ باید څنګه ورکم، او اوله واري ما پی سی بي ته باید څومره د ټمپریچر میلټینګ ټمپریچر څه ده هغه وسنجه، او کوم دغه سولډر پی سی بي د دې هم دغه کوم سولډربیلیټي یا کوم میلټینګ پوینټ سی وي دا هم معلوم وي، دغه ټمپریچر هم معلوم وي. او بل دغه رقم بیلټ کنویر سو، یعنی د دې په اړه باندې خبره کوو. هغه کوم میټالیک جالي چې وي هغه ته بیلټ کنویر هم ویل کېږي. بیا په هغه کې سنګل کنویر سو یا سنټر سپورټ سو، دې ته پی سی بي سپورټ هم وایي. نو دغه رقم څه شانس سو د دې په اړه باندې به خبره کوو. او دغه کوم بیلټ کنویر څه ده او پی سی بي سپورټ څه ده، دا تاسو یاد لرئ دا دواړه په یو ور باندې نس چلیدای، یعنی دواړه په یو ور باندې کار نه کوي. نو کوم دغه ریفلو اون څه ده د دې په اړه به څه خبره وکړو. کوم دغه ټمپریچر کنټرول چمبر څه ده، یعنی دا کوم کنټرول چمبر څه ده، دا صرف د ټمپریچر لپاره نه ده، دا کوم دا ټمپریچر څه دا ټول کنټرولوي. یعنی کوم پر هیټ زون کې باید څومره وي، سوک زون کې باید څنګه وي، پر فلو کې باید څنګه وي، کولینګ کې باید څنګه وي. یعنی دغه پر هیټ زون چې دا یا سوک دا یا ریفلو ده، دې ته باید څونه وخت د پی سی بي الته تیر کی، او څونه وخت باید د پی سی بي له یو زونه بل زون ته ولاړ شي، او دغه کوم زونونه چې دي باید په کوم زون کې څومره ټمپریچر وي، په ریفلو کې باید څومره وي، پر هیټ کې څنګه وي، سوک کې څنګه وي، دغه رقم دا هم معلوم دي. او کوم دغه ټمپریچر پورته کېدل چې دا باید په یو ور باندې نشي پورته دی یو زون، دا هم داسې نه صرف د ریفلو دا مهم ده، د پر هیټ نه ده مهم، یا د سوک زون دا مهم ده، بیا بیرته کولینګ نه ده مهم، نه ټول مهم دي. نه باید کولینګ به اندازې زیات پورته سي او نه باید کولینګ به اندازې زیات کښته سي. سم چې کوم مناسب څه چلیږي، یعنی کوم نارمل حالت یا عام حالت چې وي د ټمپریچر په هغه باندې باید دی ولاړ سي. نو همدغه څو شانس دي دا ډېر مهم دي. کوم دغه سولډر پیس دغه پروسس ده، دا یو ډېره اساسه پروسه ده. په دې کې که چیرې ټمپریچر پورته یا کښته سي دغه سولډرینګ څه ده دا خرابېږي. کوم دغه ریفلو پروفایل څه ده دا هم موږ د دې لپاره کوو چې موږ ته درک راکړي باید ټمپریچر څنګه روان ده، سم ده، خراب ده، یا د خرابېدو خواته ورنږدې ده یا نه ده ورنږدې، څونه چانس چې ستاسې خراب سي یا څونه چانس ستاسې سم سي. نو د دې درک معلومولو لپاره دا کوم ریفلو پروفایل چې ده دا هم د دې لپاره استعمالیږي. اول زون راځي اوس پری هیټ زون ده. موږ پی سی بي اول یعنی په نورمال حالت کې وي، روم ټمپریچر کې وي. کله چې موږ اون ته اچوو موږ نس کولای چې یو دم د دغه کوم ټمپریچر چې ده دا باید یو دم ورته زیات کو، یعنی څومره چې وي هغه یو دم ټمپریچر زیات کو، دا نس کولای. ولې په دې کېدای سي دغه کوم پی سی بي چې ده دا خراب سي. نو د دې خرابېدو مخه نیولو لپاره موږ دا ټمپریچر کنټرول. ولې په دې کې چیرې یو دم د ټمپریچر زیات کې په دې کې ډېر داسې اساس کمپوننټس لګېدلي وي چې هغه بیا خرابېږي.
او دغه کوم ټمپریچر چې ده د دې هم اندازه معلومه ده، داسې نه چې یو دم یې نشي پورته کولی. یعنی 3 ډیګري پر سیکنډ ته کولی شي چې ټمپریچر پورته کړي. او بعد له هغه بیا راځي پری هیټ زون. پری هیټ زون هم سیم ټو سیم هغه رقم ده، یعنی هلته چې څنګه ټمپریچر وي له هغه بعد بیا پورته کېدن هم 3 ډیګري پر سیکنډ باید دا پورته شي، نه یو دم یعنی تر دې زیات نشي زیات تیزی باندې پورته. او بل راځي سوک زون. په دې کې تر پری هیټ زون چې ده دغه ټمپریچر څه زیات وي، مګر دغه سوک زون چې ده دا فلکس اکټیو کوي. ګوري فلکس هم مهم دي، که چیرې فلکس نشي اکټیو سرفیس نه پرووایډ کوي د پی سی بي او سولډر ته، نو په دې وجه دغه کوم فلکس اکټیو سي دغه پی سی بي دغه سوک زون چې ده د پی سی بي تیاره کی سولډرینګ لپاره. نو بعد له هغه بیا ولاړ سي ریفلو زون ته، یعنی کوم هغه دریم زون چې ما ښوولی دی هغه ته ولاړ سي. په هغه کې هم اوس 3 ډیګري پر سیکنډ باید ټمپریچر پورته ولاړ سي، یو دم نشي پورته چې 17 ډیګري سلسیس ته باید ډایرکټ ولاړ سي، نه 3 ډیګري پر سیکنډ باید دا پورته کیږي ولاړ سي 217 ډیګري ته. او پیک ټمپریچر چې ده هغه موږ 255 یا 260 ته رسولي چې سم ومښلیږي. او له هغه بعد چې ده کوم دغه کولینګ زون چې ده بیا بیرته کولینګ زون راځي، یعنی پی سی بي بیرته نورمال حالت ته راولو، یعنی هغه هم داسې نه په تیزی نه راولو، په دې کوم پنکې لګېدلې سوکه هغه ټمپریچر چې ده هغه باید موږ کنټرول کړو. هغه اندازه چې ده کومه د کنټرولېدن اندازه چې ده اوس به دغه بلکې د یوې دغه کولینګ زون اندازه نه ده، دغه نورو ټولو اندازو په اړه به خبره وکړو. ریفلو پروفایل ټمپریچر چې ده یعنی پری هیټ زون، یعنی پری هیټ چې د اول واري فرض کړئ روم ټمپریچر ده 25 ډیګري سلسیس ته، له 25 ډیګري سلسیس ته ستاک 150 ډیګري سلسیس چې ده تر دې پورې تاک، یعنی دغه لاره باید په څونه وخت کې د تغیر شي، یعنی دغه پی سی بي په څونه وخت کې باید تر 150 ډیګري سلسیس پورې ورسیږي، دا باید په 10 سکند کې ورسیږي. او هر 3 ډیګري پر سکند باید دا ټمپریچر پورته شي. او بعد له هغه څه ده 150 ډیګري سلسیس خو پری هیټینګ زون کې دی د ټمپریچر ده. بعد له هغه څه دی راځي بیا دغه کوم سوک زون څه ده دې ته راځي، یعنی 150 ډیګري سلسیس ته له هغه بعد بیا 3 ډیګري پر سکند باید بیا د پورته سوکه 217 ډیګري سلسیس پورې راسي سوک زون ته. او کوم دغه ریسینګ چې دا ټمپریچر ریسینګ ریټ چې دا 3 ډیګري پر سکند ده. اوس دلته به بیا څونه وخت تیری، سوک زون کې باید دی څونه وخت تیر کی، په سوک زون کې باید دی 60 یا 150 سکند باید دی دلته وخت تیر کی. ټمپریچر باید د 117 ډیګري سلسیس باید وي، او 60 150 سکند تونه باید دی دلته تیر کی. او له هغه بعد چې ده بیا پیک ټمپریچر ته باید ولاړ شي. پیک ټمپریچر چې ده هغه 255 260 ډیګري سلسیس چې ده دا د دغه پیک ټمپریچر ده، دلته تاسې کتلی شئ. کله چې دغه پیک ټمپریچر ته دی ورسیږي دلته باید دی بیا څومره وخت تیر کړي، دلته باید دی 10 سکند تیر کړي، له 10 سکند بعد بیا بیرته کولینګ زون ته باید واوړي. ګورئ دا کوم کولینګ زون چې ده دا هم باید دا رقم سم په تدریج وشي. کولینګ زون چې ده 5 یا 6 ډیګري یعنی پر سکند دی راکښته شي، نه چې یو دم کولینګ زون یعنی هغه ټاف کولینګ ته راورسیږي، نه یعنی 6 یا 5 ډیګري الا 4 یعنی 4 ډیګري پر سکند کله راکښته شي دا د هغه نورمال رینج بلل کیږي. په دې کې کله راکښته شي څه نقصانات یا څه مشکلات نه لري. نو کوم دغه ټمپریچر چې دی اوس فرض کا سوک زون سو یا ریفلو سو یا پری هیټ سو، دا باید ټول داسې په تدریج باندې وشي، داسې نه سوک زون پری هیټ سو ریفلو سو بیرته کولینګ سو، باید د دې ټول ټمپریچر او وخت څونه وخت باید د چیرې تیر کړي، څونه وخت باید د کوم زون کې تیر کړي، دا باید ټول معلوم شي. ولې که چیرې دا نشي معلوم، که یو مشکل هم وي پی سی بي ته بیا نقصان کوي. او
کوم دغه کنویر بیلټ چې ده چې هغه بیا دا کار د هغه یو په یو غټ سیستم کې استعمالیږي، یعنی داسې ټنل غوندې دغه کوم ټول سیستم چې ده داسې ټنل غوندې باندې تبدیل کړي، هغه داسې روانې ګورئ داسې روانې کوم پی سی بي سره راغله دلته اوس پری هیټ زون ته راغله، بیا له دې ځایه ولاړه سي سوک زون ته، یا له سوک زونه بیرته ولاړه سي ریفلو ته، له ریفلو بعد ولاړه سي کولینګ ته، یعنې دا رقم یو ټنل جوړ کړي، هغه هر یو جلا جلا ټمپریچر معلوم وي، هر یو جلا جلا سیټ شوی، هم صرف پی سی بي هلته باندې ګرځي او ځي ځان بدلوي، نو هغه د یو غټ سیستم لپاره استعمالیږي. نو همدا و چې دغه کوم ریفلو پروفایل داسې مختصره مو خبره باندې وکړه.